سلامونه دوستانو، که غواړئ انګلیسي په چټکۍ سره ښه کړئ نو دا ویډیو مه پرېږدئ. ډېری خلک کلونه انګلیسي لولي خو د لغتونو د کمښت له امله نشي کولی روانې خبرې وکړي. نن به 30 داسې مهم انګلیسي لغتونه زده کړو چې د انګلیسي ویونکو لخوا ډېر کارول کیږي. د هر لغت معنا، تلفظ او مثال به زده کړئ. نو قلم او کتابچه در سره واخلئ او تر پایه راسره پاتې شئ، ځکه هر لغت ستاسو د انګلیسي د ښه کېدو لپاره ډېر ارزښت لري. او یوه خبره په یاد ولرئ، دا ویډیو د کتلو وروسته ضرور په کمنټ باکس کې ولیکئ چې کوم لغات مو خوښ شو او کوم داسې لغات و چې مخکې مو نه و اورېدلی. نو راځو خپل درس ته. لومړی لغت advocate. advocate ملاتړ کوونکی، پلوی. راځو جملې ته. He is an advocate of education. He is an advocate of education. پښتو معنی ته یې ګورو. هغه د زده کړې پلوی دی. هغه د زده کړې پلوی دی. دوهم لغت access. access لاسرسی. جملې ته یې راځو. Students have access to the library. Students have access to the library. پښتو معنی ته یې ګورو. زده کوونکي کتابتون ته لاسرسی لري. زده کوونکي کتابتون ته لاسرسی لري. دریم لغت increase. increase زیاتول یا زیاتیدل. جملې ته یې راځو. Prices increase every year. Prices increase every year. پښتو معنی ته یې ګورو. بیې هر کال زیاتیږي. بیې هر کال زیاتیږي. څلورم لغت derive. derive ترلاسه کول، اخیستل. جملې ته یې راځو. We derive energy from food. We derive energy from food. پښتو معنی ته یې ګورو. موږ له خوړو څخه انرژي ترلاسه کوو. موږ له خوړو څخه انرژي ترلاسه کوو. پنځم لغت ته ګورو. enhance. enhance ښه کول، پیاوړي کول. جملې ته یې راځو. Reading enhances your knowledge. Reading enhances your knowledge. پښتو معنی ته یې ګورو. لوستل ستا پوهه زیاتوي. لوستل ستا پوهه زیاتوي. شپږم لغت assist. assist مرسته کول. جملې ته یې راځو. She assisted me with my work. She assisted me with my work. پښتو معنی ته یې ګورو. هغې زما په کار کې مرسته وکړه. هغې زما په کار کې مرسته وکړه. اووم لغت ته راځو. encourage. encourage هڅول، تشویقول. جملې ته یې راځو. Teachers encourage students to learn. Teachers encourage students to learn. پښتو معنی ته یې ګورو. ښوونکي زده کوونکي زده کړې ته هڅوي. ښوونکي زده کوونکي زده کړې ته هڅوي. اتم لغت implement. implement عملي کول. جملې ته یې راځو. The company implemented a new plan. The company implemented a new. پښتو معنی ته یې ګورو. شرکت نوی پلان عملي کړ. شرکت نوی پلان عملي کړ. نهم لغت integrate. integrate یو ځای کول. جملې ته یې راځو. Technology is integrated into education. Technology is integrated into education. پښتو معنی ته یې راځو. ټکنالوژي په زده کړه کې یو ځای شوې ده. ټکنالوژي په زده کړه کې یو ځای شوې ده. لسم لغت investigate. investigate څېړنه کول. جملې ته یې راځو. Police investigate the case. Police investigate the case. پښتو معنی ته یې راځو. پولیس د قضیې څېړنه کوي. پولیس د قضیې څېړنه کوي. یولسم لغت delay. delay ځنډول یا ځنډ. جملې ته یې راځو. The flight was delayed by rain. The flight was delayed by rain. پښتو معنی ته یې ګورو. الوتنه د باران له امله وځنډېده. الوتنه د باران له امله وځنډېده. دولسم لغت reachable. reachable د لاسرسي وړ.
جملې ته راځو. The village is reachable by road. The village is reachable by road. پښتو معنی ته ګورو. کلی ته د سړک له لارې رسیدل ممکن دي. کلی ته د سړک له لارې رسیدل ممکن دي. 14 لغات. ingenious ingenious هوښیار نوښتګر. جملې ته راځو. He found an ingenious solution. He found an ingenious solution. پښتو معنی ته ګورو. هغه یوه هوښیاره حل لاره ومونده. هغه یوه هوښیاره حل لاره ومونده. 14 لغات. tedious tedious ستړی کوونکی. جملې ته راځو. The work was tedious but important. The work was tedious but important. پښتو معنی ته ګورو. کار ستړی کوونکی خو مهم و. کار ستړی کوونکی خو مهم و. 15 لغات. illustrate illustrate تشریح کول انځور کول. جملې ته راځو. The teacher illustrated the lesson. The teacher illustrated the lesson. پښتو معنی ته ګورو. ښوونکي درس په ښه ډول تشریح کړ. ښوونکي درس په ښه ډول تشریح کړ. 16 لغات. illuminate illuminate روښانه کول. جملې ته راځو. The lamp illuminates the room. The lamp illuminates the room. پښتو معنی ته ګورو. څراغ کوټه روښانه کوي. څراغ کوټه روښانه کوي. 17 لغات. intend intend اراده لرل. جملې ته راځو. I intend to learn English. I intend to learn English. پښتو معنی ته ګورو. زه د انګلیسي زده کړې اراده لرم. زه د انګلیسي زده کړې اراده لرم. 18 لغات. absence absence نشتون یا غیابت. جملې ته راځو. His absence was noticed. His absence was noticed. پښتو معنی ته راځو. د هغه نشتون محسوس شو. د هغه نشتون محسوس شو. 19 لغات. presence presence شتون موجودیت. جملې ته راځو. Her presence made everyone happy. Her presence made everyone happy. پښتو معنی ته ګورو. د هغې شتون ټول خوشاله کړه. د هغې شتون ټول خوشاله کړه. 20 لغات. tranquility tranquility سکون آرامی. جملې ته راځو. The garden gives a feeling of tranquility. The garden gives a feeling of tranquility. پښتو معنی ته راځو. باغ د آرامۍ احساس ورکوي. باغ د آرامۍ احساس ورکوي. 20 لغات. sacrifice sacrifice قربانی. جملې ته راځو. Parents sacrifice for their children. Parents sacrifice for their children. پښتو معنی ته ګورو. مور او پلار د خپلو ماشومانو لپاره قرباني ورکوي. مور او پلار د خپلو ماشومانو لپاره قرباني ورکوي. 20 لغات. survive survive ژوندي پاتې کېدل. جملې ته راځو. Many plants survive in harsh weather. Many plants survive in harsh weather. پښتو معنی ته ګورو. ډېر نباتات په سخت موسم کې ژوندي پاتې کېږي. ډېر نباتات په سخت موسم کې ژوندي پاتې کېږي. 20 جمله. deaf deaf کوڼ. جملې ته راځو. The deaf boy communicates with signs. The deaf boy communicates with signs. پښتو معنی ته راځو. کوڼ خلک په اشارو خبرې کوي. کوڼ خلک په اشارو خبرې کوي. 24 لغات. blind blind ړوند. جملې ته راځو. The blind man walked carefully. The blind man walked carefully. پښتو معنی ته راځو. ړوند سړی په احتیاط روان و. ړوند سړی په احتیاط روان و. 25 لغات. dumb
dumb بی نه تلفظ کیږي ګونګی ته وایي dumb ګونګ یا ګونګای جملې ته راځو The dumb child expressed his feelings by gestures. The dumb child expressed his feelings by gestures. پښتو معنی ته راځو ګونګي ماشوم خپل احساسات په اشارو څرګند کړل. ګونګي ماشوم خپل احساسات په اشارو څرګند کړل. شپږویشتم لغات bald bald ګنجای یا هغه څوک چې پر سر یې ویښتان نه وي. جملې ته راځو The bald man wore a hat. The bald man wore a hat. پښتو معنی ته ګورو ګنجي سړي خولۍ اغوستې وه. ګنجي سړي خولۍ اغوستې وه. اوویشتم لغات slim slim نری یا ډنګر. جملې ته راځو She has a slim body. She has a slim body. دی ډنګره ده یا دی نری بدن لري. دی ډنګره ده یا نری بدن لري. اتهویشتم لغات tremble tremble رپیدل لړزیدل. جملې ته راځو His hands trembled with fear. His hands trembled with fear. پښتو معنی ته یې ګورو د ویر له امله یې لاسونه ولړزېدل. د ویر له امله یې لاسونه ولړزېدل. نهویشتم لغات frost frost یخک کنګل. جملې ته یې راځو Frost covered the fields in the morning. Frost covered the fields in the morning. پښتو معنی ته یې راځو سهار یخک کروندې نیولې وې. سهار یخک کروندې نیولې وې. درشم لغات dew dew پرخه یا شبنم. جملې ته یې راځو dew covered the grass. dew covered the grass. پښتو معنی ته یې ګورو شبنم پر وښو خپور و. شبنم پر وښو خپور و. که ویډیو مې تر پایه کتلې وي ویډیو در سره لایک کړئ او د دغه ډول نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ.